افغانستان د ولسمشۍ په ټاکنو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه. په دویم پړاو ټاکنو کې اوسنی مخ پر زیاتېدونکو کړکیچونو ته په پام سره چې ځینو مواردو کې یې قومي بڼه هم خپله کړې، اړتیا ده چې زغم وشي. د اصلاحاتو او همپالنې د ټیم لخوا د وردګو والي ته د منصوب غږیز پیغام خپرول. او په هلمند کې د پاکستاني جنګېدونکو پوځیانو په تړاو د افغانستان د امنیتي مسؤلینو تازه دریځ. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم. نن پنجشنبه د روان مریض کال د چنګاښ پنځمه چې د 2014 میلادي کال د جون له 26 نیټې سره سمه خوري. پام را ګرځوم د دې مهال بشپړو خبرونو ته. زه زمریالی عباسین یم او په پیل کې هم یو خبر چې همدا شیبه مو ترلاسه کړ. د هلمند امنیه قمندان پاسوال عبدالقیوم باقی زوی وای په نوزاد او سنګین ولسوالیو کې جګړه پای ته رسېدلې او کوم وسلوال چې هلمند ته راغلي و تښتېدلي او د دوی تصفوي عملیات پیل شوي دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا وای باید افغانستان کې د رڼو بې پرې او سمو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره ټولې هڅې ترسره شي. امنیت شورا له ټولو خواو غواړي چې له هر ډول تاوتریخجنو کړنو او بې نظمیو چې د بې ثباتۍ سبب ګرځي ډډه وکړي او له ټاکنیزو بنسټونو سره په صفر او درناوي همکاري وکړي. له دې سره په یوه وخت د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي له کاندیدانو او د هغوی له ملاتړ وغوښتل چې آرام واوسي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان د دویم پړاو ټاکنو د ترسره کېدو ارکلای وکړ او له ټاکنیزو کمیسیونونو یې وغوښتل چې د سمو بې پرې او رڼو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره هڅې وکړي. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي دې ناستې ته د ویډیو کانفرانس له لارې ویلي د اوسني ټاکنې آلت پای ته رسول ثبات او د دې هېواد اتحاد ته اړین دی. په دویم پړاو ټاکنو کې اوسنی مخ پر زیاتېدونکو کړکیچونو ته په پام سره چې ځینو مواردو کې یې قومي بڼه هم خپله کړې، اړتیا ده چې زغم وشي. په ځانګړې توګه د ولسمشرۍ دواړه کاندیدان باید دا مسئله رعایت کړي. د ملګرو ملتونو دغه جګپوړي چارواکي همداراز خبرداری ورکړ چې که دا ستونزې حل نه شوې، کاندیدان او پلویان به خپلو کې کښېوځي او د افغانستان او سیمې پر امنیتي او اقتصادي وضعیت به منفي اغېز وکړي. لدې پرته به دواړه کاندیدان او د هغوی پلویان خپلو کې ونښلي. بایلونکی لوری به د ټاکنو پایلې رد کړي او مشروعیت به یې تر پوښتنې لاندې راشي چې ممکن د پراخو نښتو او تاوتریخوالو سبب بشي. د افغانستان او سیمې پر امنیت، ثبات او اقتصاد به دا حالت منفي اغېزې وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د امنیت شورا د 15 غړو هېوادونو استازو ته ویلي چې د دې حالت د پای ته رسولو لپاره د ملګرو ملتونو رول محدود دی. د هغه په خبره ملګري ملتونه کولی شي دواړو لورو ته یوازې پر یوې حل لارې د جوړجاړي لپاره زمینه برابره کړي او فني مشورې ورکړي، خو نشي کولی د افغانستان د خلکو په استازیتوب دې برخه کې پریکړه وکړي. شپږ میاشتې وروسته به افغانستان کې د ایساف جګړه ییز ماموریت بشپړ شي او افغان پوځیان او پولیس به د ټول هېواد امنیتي مسؤلیتونو ته اوږه ورکړي. د نټو سرمنشي وایي د نټو د غړو او ایساف هېوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د 2015 میلادي کال لپاره د نوي ماموریت طرحه وروسته یې کړه، خو نټو ځواکونه به هغه مهال افغانستان کې پاتې شي چې کابل له واشنګټن سره امنیتي او دفاعي هوکړه لیک لاسلیک کړي. د ناټو او ایساف غړو هېوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په افغانستان کې د نوي ماموریت پر څرنګوالي خبرې وکړې. دوی په بروکسل کې جرګه شوي وو او د دوه ورځنۍ غونډې په وروستۍ ورځ پر افغانستان بحثونه وکړل. نن موږ د پریکنده ماموریت عملیاتي طرحه چې مفصله او دقیقه ده تایید کړه، خو دا پر افغانانو تړلې چې نور ګامونه واخلي. امنیتي هوکړه لیکونه چې لازم دي باید ژر لاسلیک شي. له دې پرته به موږ د روان کال له پای ته رسېدو وروسته سرتیری ونه شو ساتلی او دا به زموږ موجوده ټاکنه وي. د ناټو سرمنشي د افغانستان ټاکنې نه یوازې د دې هېواد راتلونکې بلکې افغانستان کې د ناټو د راتلونکي حضور لپاره مهمې بولي.
We salute their choice. موږ د افغانانو له ټاکنې او ارادې چې د ولسمشرۍ د ټاکنو په دواړو مرحلو کې وښوده هرکلی کوو. د ټاکنو بهیر باید په خپل وخت سره ترسره شي. د سرغړونو ادعاو ته باید د مناسبو کړنلارو په ذریعه رسیدګي وشي. دواړه کاندیدان باید مسؤولانه او رغنده رول ولوبوي. بلخوا د ناټو تړون د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د افغان ځواکونو د تمویل لپاره پر خپلو ژمنو ټینګار وکړ. خو دوی له افغان چارواکو غواړي چې له اداري فساد سره د مبارزې او افغان ځواکونو ته د ورکول کیدونکو پیسو د سترې برخې د ځانګړې کېدو په برخه کې پر خپلو ژمنو عمل وکړي. We still have challenges. موږ لا هم یو لړ ستونزې لرو، خو موږ د افغانستان د ثبات راتلونکي لپاره د خپل رول لوبولو اراده وښوده او افغان مشران پوهیږي چې څه باید وکړي. د ناټو سرمنشي وایي مهمه ده چې د افغانستان خلک او مشران او د ناټو تړون د غړو هیوادونو مشران د افغانستان پر سیاسي مشرتابه باور وکړي. هغه ټینګار وکړ چې اړتیا ده د ټاکنو پایلې په سم ډول چې د خلکو د ارادې منعکس کوونکي وي اعلام شي. د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته په یو استولي لیک کې له دې بنسټ څخه په شکمنو مواردو کې د معلوماتو غوښتنه کړې ده. بلخوا ډاکټر اشرف غنی احمدزي د ټاکنو له خپلواک کمیسیون څخه غوښتي چې د ټاکنیزو قوانینو له مخې د ټاکنو قسمي پایلې اعلام کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رایو د پایلې 90% برخه له ټول افغانستان څخه غونډه شوې او په مرکزي دفتر کې سیستم ته دننه شوې ده. د چهارشنبه په ورځ اشرف غنی احمدزي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رایو د پایلو له مرکزونو څخه لیدنه کړې. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په وینا ښاغلي احمدزي یو ځل بیا ژمنه کړې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون اصول، کړنلارې او ټاکنیز معیارونه به رعایتوي او ملاتړ به ترې کوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډاکټر عبدالله یو لیک ورلېږلی چې په کې شکمنو مواردو کې پوښتنې شوي. په دې لیک کې په ټاکنو کې د خلکو د ګډون د کچې، د رای ورکولو د محلونو او د رای ورکولو په مرکزونو کې د ښځو د رایو د ورکولو په تړاو پوښتنې شوې دي. کمیسیون مستقل انتخابات هم بلایزي کار میکنه و هر چه زودتر کتباً برشان معلومات میتن و سوالایی که دارن برشان جواب ارائه میکنه. اعلان نتایج ابتدایی بود که نتایج قسمی البته که در او دور جناب اشرف غنی احمدزی خوان ازی بود که باید اعلان نشه، ولی کمیسیون مطابق به اصول و قوانین کار کرد. این مرتبه باز هم البته کمیسیون مستقل انتخابات و خواستشان همی بود که باید با تمام امو تقویم و اصول که داره احترام شود. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي 251 محلونو رای یو ځل بیا ولایتونو ته د څېړنې لپاره استول شوي او 16 نور محلونه بیا شمیرل کیږي. تر اوسه کمیسیون توانیدلی دی چې د رای پاڼو د پایلو ستره برخه سیستم کې شامله کړي. تا به حال کمیسیون مستقل انتخابات تانسته که از جمع 22849 محل 22326 محله در مرکز جنبندی پروسس کنه که در حقیقت 97% بشه. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټاکنو لومړنۍ پایلې به اعلام شي، خو د دې احتمال ډیر کم دی چې دې موده کې دې د ټاکنو قسمي پایلې هم اعلام شي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه بیا وایي تر هغو به د ټاکنو د پایلو اعلام مشروعیت ونه لري چې د اصلاحاتو او همپالنې د ټیم رضایت نه وي حاصل شوی. دوی وایي که ټاکنیز بهیر کې د ولسمشرۍ د یوه کاندید څارونکي نه وي موجود، خپل مشروعیت له لاسه ورکوي. په داسې حال کې چې ټاکل شوې د راتلونکې اونۍ د چهارشنبې په ورځ به د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان شي، خو تر اوسه د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره د ډاکټر عبدالله عبدالله اړیکې عادي حالت ته نه دي راګرځېدلي. له یوې خوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون هڅه کوي چې د قانون له سرغړونې مخنیوی وشي او د ټاکنو پایلې د قانون مطابق په وخت سره اعلام شي، خو بله خوا د معترض کاندید قناعت نه دی حاصل شوی. تنها اعلام کردن نتیجه ابتدایی هدف کمیسیون نیست، پذیرش از این نتیجه و اعتبار از این نتیجه هم طبعا هدف کمیسیون است. به این دلیل ضرور است که هم باید قوانین رعایت شه و هم باید در بود سیاسی توافق سیاسی صورت بگیره که نتایج قابل قبول شه. اگر اعتماد از دست رفته دوباره احیا نشه، کاندید معترضی که فعلا ناظرینش حضور نداره در برای نظارت بر پروسه
اگر ناظرینشان حضور پیدا نکنه و اعتمادشان دوباره احیا نشه در اون صورت یقینا که نتایج ابتدایی هم ممکن است اعلان نشه و اگر اعلان هم شوه ممکن است که بحران را عمیق‌تر بسازه. به همدی حال که تیفاوی در اوسنی وضعیت در حل لپاره قوی اراده نشته او دیبری اندیک نلری و بود تکنیکی مشکل رسیدگی صورت بگیره. من مطمئن هستم که میتونه بهترین راه حل برای بود سیاسی مشکل باشه. اما یک چیزی که ما نگران هستم که یک اراده قوی را در نهادهای دستان در کار چه حکومت افغانستان چه بازیگرهای دیگه به خاطر حل مشکل نمیبینم. عدم اراده یا نبود اراده برای حل مشکل امروزی یک چالش بزرگ است. امیدوارم که اراده قوی شکل بگیره در حکومت افغانستان، در کاندیدای محترم، در کمیسیون ها و بسا نهادهای دیگه تا اینکه ما یک رای حل اساسی به این مشکل پیدا کنیم. دا په داسې حال کې ده چې د تحول او تداوم ټیم غواړي چې د ټاکنو لومړنۍ پایلې په خپل وخت سره د قانون پر بنسټ اعلان کړي. افغان ولسمشر حامد کرزي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتو له ځانګړي استازي جیمز ډابن سره وکتل. په دې کتنه کې چې نن له غرمې مخکې پارک کې ترسره شوه، دواړو لورو د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو، د سولې د بهیر او د افغانستان د سیمې د روانو حالاتو په اړه خبرې وکړې. په دغه کتنه کې د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي جیمز ډابنز د افغانستان ولسمشرۍ د ټاکنو بهیر مثبت وباله او په ټاکنو کې د خلکو ګډون وستایه. ښاغلي جیمز ډابنز د سولې د بهیر د پیاوړتیا لپاره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیپلوماټیکو پلاوو ټاکل کېدل د افغانستان د حکومت لخوا پر ځای اقدام وباله او له دغه نوښت څخه یې هرکلی وکړ. ولسمشر د 1393 لمریز کال د ولسمشرۍ ټاکنو ته د اشارې په ترڅ کې وویل چې افغانانو په دغو ټاکنو کې په پراخ ګډون سره خپله ملي دنده ترسره کړه. ښاغلي کرزي ډاډ څرګند کړ چې د نوي منتخب ولسمشر د تحلیف مراسم به د زمري په 11 نیټه ترسره شي. ګران لیدونکو، په دې شیبو کې ورګرځو هلمند ولایت ته، چیرې چې د شیبې مخکې د خبر له مخې اوس په سنګین ولسوالۍ او دغه راز نوزاد کې جګړه پای ته رسېدلې ده او په دې ترڅ کې هغه وسلوال چې دغه ولایت راغلي و تښتېدلي دي او بیا افغان امنیتي ځواکونو په دې سیمو کې چاڼیز عملیات پیل کړي. زما همکار ښاغلی زهیر همدا شیبه له ما سره د ټلیفون په لیکه ده چې دوی ته د ښه راغلاست تر څنګ د وروستیو معلوماتو غوښتنه کوم. زهیر صاحب، بله، وروستی معلومات څه دي؟ هغه ډول چې له چارواکو څخه خبر ترلاسه شو، هلمند دواړه ولسوالۍ نوزاد او سنګین د مخالفینو له شتون څخه پاکې شوي دي. دغه موضوع وروستي جزئیات له تا سره څه دي؟ بله، څو شېبې مخکې چې ما د هلمند د امنیت قمندان پاسوال او عبدالقیم باقي زوی سره خبرې درلودلې، هغه وویل چې د نویو امنیتي ځواکونو په رسېدو سره اوسمهال په سنګین او نوزاد ولسوالیو کې جګړه عملا پای ته رسېدلې ده. ټول امنیتي ځواکونه اوس هغه ماینونه چې د وسلوالو لخوا په لارو، کوڅو، ګودرو کې ایښودل شوي وو، دوی د هغو په چاڼ کولو بوخت دي، له منځه یې وړي، همدارنګه تصفیهي عملیات مخته بیایي. په دې بریدونو کې تر دې مخکې د پاکستان لاس لرل تایید شوي وو یا چارواکو دا ادعا کوله چې د پاکستان لخوا ځینې کسان راغلي دي چې پاکستانی هویت لري. د جګړې له پای ته رسېدو وروسته آیا تر اوسه پورې هغه کسان چې اروبرو به یې مړي ترلاسه شوي، لکه څرنګه چې ویل شوي وو لسلو ډېر کسان وسلوال په دغه نښته کې وژل شوي دي، آیا دغه خبره اوس تایید شوې ده که نه؟ بله، نن د هلمند والی یو خبری کنفرانس درلود، هغو هم دا خبره وکړله چې د هلمند د سنګین جګړه همداراز د نوزاد ولسوالۍ جګړه کې عملا د پاکستان استخباراتي اداره یا ای تورن کړ چې د دې جګړې رهبري د هغوی په لاس کې ده. عملا د ای غړي دلته جنګي دي. همداراز چارواکي وایي چې په نوزاد ولسوالۍ کې ډېر داسې مړي چې د جګړې په ترڅ کې وژل شوي دي نه پېژندل کېږي.